بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع کوم دا پاک اللہ پنوم سره چې ډیر مهربان نهایت رحم کون کې ذات ته دیکه هیڅ شک نشتا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زم ستاسو خوګ ور خوګ ملګری محمد نعیم خان. جیسا کې تاسو ته پته ده الحمدللہ الحمدللہ غورز سبا دا چې کومې ته مونږ ډیر په بے صبرۍ سره انتظار وو، یعنی زمونږ د پښتنو ګیدرینګ په یونائیټیډ عرب امیریټس کې. الحمدللہ غورز رااله سبا د جمعې ورځ ده، د خیره سره د جمعې مونځ نه فوراً پس په زمونږ د ګیدرینګ سټارټ کیږي په جلسات ریسټورنټ کې چې د دوبۍ ایئرپورټ مخامخ دی. نو تاسو ټولو ته گزارش دی، بلکې ریکویسټ درته کوم چې چا چا سره هم خپل گاډی وي نه، پلیز تاسو زموږ دی گروپس کې خپل نیمز هم شیر کړئ او خپل لوکیشن هم شیر کړئ. نو چې څوک هم د غزې کې وي زموږ ډیر ممبرز دي چې هغوی سره گاډی نشته، نو هغوی به تاسو سره راشي او دې ځای نه انشاءالله ولعزیز مونږ هغوی دپاره هر څه ارینج کوی. نو زه امید لرم، بلکې زما یقین دی چې تاسو به خامخا میسج شیر کوی چې چا سره هم گاډی وي، او انشاءالله ولعزیز سبا به مونږ تاسو سره ملاقات کوی. ډیر زیات ورته ایکسایټیډ یم او ستاسو سره خیال دی ایکسایټمنٹ ستاسو شته او کنه. نو دې ویډیو کې اینڈ کې کمنٹ هم وکړئ. صحیح ده، انشاءالله سبا به ملاویږي. تر هغې پورې د خپل ځان ډیر خیال ساتئ او مونږه په خپلو سپیشل دعاګانو کې یاد ساتئ. همدې سره زه تاسو نه غواړم اجازه. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.